ماما عاوزة تدري بانكو في التلفزيون بانكو كنديرو له تاخو قال لي تاخو ديري تشالكي لا كيد وشا لا كيد ولا وركش فالولا سنة ولا تسأل أقول لك إيه تاني؟ آه يا أخو إيه بيجان سنة ولا؟ زي فول كبيجان سنة أقول فول فول تشيشن كرال تتاي فول بيجان أنا إن شاء الله يورس يورس كم ملاقاتش بتصل خبركم ملاقاته؟ آه. نه نه دو خب آلودا وطن تا پاکستان تا آلودا دو. خب پلی ده نور سنگی. والا خیم تو سنگی. مالا نه جوان دو سی. آه؟ مالا نه جوان دو سی. شامپو و ریدبول می داشته پارچه خیم کرده ولی مالگریو. زه د سوچي نه فکري نه مې ډېر خراب کړی ټینشن څه اخلې لرې که یې ویښو نه ولې ټینشن لرې څه ټینشن ته لرې ټینشن داسې ټینشن لرم زینبې چې واده مې نه دی کړی څه نه دي څه نه دي سنده نه وو کله چې غچ نه دانش دا کومه ژبه سره وایې تاسو ترکی ترکی و ترکی تو څه ترکی یې نه دا زما مور کې ترکی ده ازمیر سره تعلق لري ای ترمیز نه ازمیر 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 ترکیه کې زی دی د استانبول نه یې خواته دی لږ هم ترکی هم استانبول تو پلاد علامدار دې مر پېژنې مور دې پلاد علامدار پېژنې زه پوه نه شوم پلاد علمدار پلاد علمدار نه دا بیا بالکل ترکیه دونه چې دې پلاد علامدار نه پېژنې د وته تر غلو بچو یې کې ترانسلیټ کړی چی میگه یې میگه با ترکیه په نامه سریال مراد علمدار سنه که الانه برجستی چه سخه نمه دانشه من که بیل بیل منم سنه نمه برم ها؟ ها؟ سنه فقط بس دانشه اصلا من سنه که دانش من من بیل منم چی بیل بمارم؟ نه پورا علمدار من نمیشتسیم چی میگه؟ کدوم خانه خراب شد؟